په دې فورم چې موږ سره صحافیون راغلي ایسه زه لګیای مدیره منومینا نمبر راغشتي دې نومینا راغل نو د صحافت په ذریعہ سره د پښتون مسله پښتون چې مسایل دي کوم وسایل دي کوم د بقا سره مخته کوم د ارتکاب شار دو په دې حواله سره موږ پښتون مسله چې مدد کوي یعنی پښتو په ذریعہ اردو په ذریعہ او د انګلیش په ذریعہ نو دا چې کوم وفود وي یو د پښتنې د نه حرکت شي بل د پښتنې نه بار مثلا مستر اردو رائټر وي انګلیش وي پښتو وي دا امیر د پنجاب رائټر سره ملاوي आज के किम लिबरल तबका दो किम सेकुलर तबका दो या किम इंसान दोस्त तबका दो अगा अमूमन दे पश्तने मसले ता पे नरमी सरा कोरी देलो तो अमीर दासे का सोन तारे चाप लिबरलिज्म देवी लिबरलिज्म तश्तावी या सेकुलरिज्म तश्तावी कि मुस्बत अखिन चपा क्लियर हुई तो को देव मियां दे दिया खला खबरा मुश्किल इंसान दोस्त का मजा का को तो सब पता दो विचार दे तो सब पता ही कि किम इंग्लिश वर्ड दा या अंग्रेजी दुनिया दो अखबारी दुनिया या किताबी दुनिया दा अमन इंसान दोस्त थी नो का पश्तीन मसले ता पे इंसानी नुक्ता नजर याव करे पे इंसानी नुक्ता नजर आ मिस्र दा मनी ची पश्तने सर जोताई लगिया दा पश्तने एहसास केजी लगिया दा चेहरे आने के रिबास दा टिकतो नो दा दरेज भी पार कर नो चकला दा फोरम एस्टैब्लिश इंशाल्लाह मेरे दा फरवरी से तकरीबन मुतवक्किदा मीटिंग गट मीटिंग हुई यानी मुंतखब मीटिंग हुई बिया दे जनरल रिसर्च लिखाई तो जे जनरल स्टार्ट में मेजर चिकिम बोर्ड ऑफ थिंकर्स हुई उसरा देरा नुमाइंदा गोल हुई तो सब अवस्था प्रोफेसर अदरात भाई कोला बरादरी भाई नो दी तो अमी दा चार में गई कि पश्तीन मसले में ये बेहतरीन नावल लिखी इन दस से बेहतरीन नावल उदाम कांशिल सी तगरोना खबर बिल्कुल ना चा दे दुनिया दे बेहतरीन नावले पसंद से बीच दवाई शी पश्तीन मसला री आप जवाब से डिस्कस हो गई तो चिकला हाउ जाहिर खबर तो बात रही कसोल मेरे चार वेट की मेरे तो पर मो मेरे बोर्ड ऑफ क्रिटिक्स जो कराई चाहे टका टका गोरी मुकालमा सरंग के बशार दो नजर कशी सरंग के बशार दो बयानिया सरंग के बशार दो सस्पेंस सेवर ऑफ सीक्रेट तौल बशार दी किरदारों ने नमीना ऐसे तौल बशार दी दा टोले खबर बीच पर नजर शे तो से गौर ये तेरा फिल्म भी ड्रामा भी या नावल कचेर ड्रामाई तश्कील शुभाई पश्तरे अक्सर दिसो की दौर किरदार केली यदा से किरदार गेली चाबर बखल्फ होंदी मुनक्ष खबर ओकड़ा कि जंद खबर दशकाची मगर से को फंदी तकासे तो ना ये दुनिया ये इंसान अंशी बर्दाश्त होगी तो बर्दाश्त को क्या बर्दाश्त करवाई शी दुनिया कौम का सरंग बर्दाश्त की जिद बड़े अंदर को किना बंदी बता दे कौम दे इज्जत नफ्स दे बहाली खलीफोर न दा ना दे कौम दे इज्जत दे इज्जत नफ्स दे बहाली तहरीक दा मुतयकीन दा मुस्तयकीन दा इंशाल्लाह शिकशेर बता फोरम मलगरी पेशल प्रोफेसरों ने मरास्ता उकड़ा डॉक्टरों मिस्तराशल फिर जिन मिस तराश सोसाइटी मिस तराश ले तो से मन शलावी ने अल्लाह पाक में जमदी लरा कि पदवे द्रे कुरश दा फोरम दा तहरीक शक्ल इख्तियार है और मिज अंदर को मीना मजबूराई छे मिज दिए यानी मिज दिए दोनों सारा बराबर हो गनी दा दे मुसावात या तहरीक यानी दा दे अंदर को में तो पर संदेह आ दा चिकला दे बराबरी को बुनियाद में मिज को में सारा खबर काई तो नतीजा में आमन आसी नतीजा से खशोदीर सी यानी ने टकराव कैफियत भी तो दा द्रेज भी पर हरकत शरी मेरे बेहतरीन राइटर तौराई बेहतरीन असरी मजमा मिश्त लिखी उसरात गजल मजमाली मसला में दगाफ हो बस जैसे एक शाया नो बदल गया फायदा दागली कि मिशकिन पश्तीन असनाफ थी यानी असनाफ आर देयर रिच ये दुनिया तो मेरे असनाफ पेश गवाई मेरे गजल वगैरह मेरे नावल वगैरह मेरे से बहुत दुनिया था नावल नशी पेश गवाई मेरे दुनिया था सना नशी पेश गवाई ये दुनिया मना दस नावल वड़ी शेख नावल पर कतरे सरा दिए पश्तीनों पे जाने दुनिया मना दस सफरनामा वड़ी चिदेल सफरनामे पर दौलत दिए पश्तीन लगाओ पे जाने आमन अमेरिका नो वड़ी मगरब मन अमेरिका मनो कमन अमेरिका वड़ी ईरान मन ईरान वड़ी ना ईरान मना
پښتونخوا وړي پښتونخوا څه حالات دي نو موږ د داسې ناولې داسې افزانې په ذریعه سره داسې سفرنامې په ذریعه سره پښتین کلچر پښتین یو چې کوم تهذیب ده یو ثقافت ده یا پښتین چې کوم رومانیات دي دا موږ ته پیش کوي دا خاص کر چې کوم پښتون مسله ده هغه نه موږ خبره نو دا فورم شو بورډ اف تھینکرز وی 50 وی 50 وی کم زیات وی نو دا د ټول فورم چلای یعنی د فورم هر خبره ډیره مربوطه وي موږ وکتل چې مختلف تنظیمونه اشعار کوي واشه به انتشار وي انتشار څنګه چې مشر یو بیان وي او بیان چې کشر ته رسېږي به سره بدل شو وي دا کشرونه ورته به اعتراضات آئی نو آیا بیان په خپل آیت د مشر خلافت لري او دغه نظریه د پارټي خلافت لري دا امید دغه پارټي نه تجربه وکړي دي چې دا فورم چې کومه دا انتهایی سیستماتیک مربوط وي ټول یو خبره ای دا تبلیغ مشرونه خبره څه ده ټول یو خبره ای او واشه دا وته تفصیل څخه خبره نه کوم چې یو تاریخ کامیابی شي وره چې ډیسپلین وي ان د هر مظهر او د هر فکر د کامیابی لپاره اول شرط د خلوص او د جذبه سره سره استقامت سره ډیسپلین دا کلاس په خپل د ډیسپلین یو حیثیت لري ډیسپلین نه منهاتا دا کلاس نه دی دا په کلاس باندې په کراس ټکا لګي دا په کلاس نشي کوي دا هر شی سم منظم وي سم مربوط وي دا چې مختلف پروګرامونه مې رشي دي لکه دا چې اصلاحي پروګرام آئی پاشه مش تربیتی ورکشاپس کوي دا چې سټڈی سرکلز وي سټڈی سکول وي دا چې مې تخلیقي پروګرام آئی شدا ازي په مو افسانه او ناول وغیرہ دا چې مش فلاحي پروګرام شدا دا تینکر دا وی حکومتي ادارې سره تعلق ساتي ورسي وي چې په باندې شي د یونیورسيټي ضرورت ده په باندې شي د پښتو ډپارټمنټ ضرورت ده پښتو اکیډمي ضرورت ده تاسو خپل سوچو کې دا 25 کسون وي او علمي حواله سره ول اکیپ وي شمزګوت وي راویه ډېر شاندار وي او مهنت یا کړای فالوورز یې فیسبوک فالوورز یې حکومتي نه سیکتي حکومتي نه سره خبره څنګه نه مانی حکومتي نه ودا امیر خپل خلک دي بیا خاص تر بداسه صورت شه چې مو سره بیوروکریټ آوي مو سره سیکریټریون آوي مو سره پولیس افیسر ځاوي مو سره کمیشن حضرات آوي مستر علماء آوي مفتیان آوي سجانشین حضرات آوي سره کلاریون اب د فورم شته چې مستر هغه آوي نامي ګرامي حکومت به خبره ویل نه خامخا یم دا مې یقین ده دا سه د پروګرام چې کوم د فورم دا مختلف پروګرامونه دي مې یو هدف دا غدا چې د کوم سکولې نت ورته دا غاشري دا ډېر جاری او سری او ډېر وسیله ہے عمل دا ناممکن بالکل نه دا ورته څه سوچو کې سیمه ډېر خلک چې انفرادي تور باندې پبلک سکولونه کلوز کړی دي انفرادي و سړی پبلک سکول کلوز کړی کنه دوست کړی نو مې دغه فورم نه چې دا به کله کله مې ټولنه تا مې جوړه سي مې سره کې زړه لاس اتیا داسې په زیاتره خلکو مې سره جوړ شي ان شاء الله جوړې نو په هر شهر شه مې دا سوچتا چې یو سکول وي سکول نو مې فلحال تینکرز ماډل سکول دا تینکر نو مې شلای دا بشي تا ورسې چې بشي تا دا خو داري ملاوي چې تینکر سوچ کوي شه دا چې ویل دي چې پښتين دا سوچ شي کوي پښتين چار شي کوي پښتين چې انتظامی صلاحيت نشتا تب کوم کو شي کړی شي دي دا څه نه دي شي دا څه نشي کېدای خدا سمیش چار نه کوي سمیش پرورش په صحیح بنیاد نه شوا زګه دا ناکامي مو شي نو په هر ځای کې ټیکر ماډل سکول وی دغه پر امیر سکیم پښتون یونیورسيټي دي یک سلام دې رابطه ساتي لیکن مخیرین حضرات دي ان مالدار خلک دي هغه توا مې نفوذ تشکیل کړي چې د فورم سره ته مدد وکړه واوې کوي یا کوي شي ان ته ذاتی خبره مشته کوي ذاتی خبره مې سره مانی کنه مانی یعنی پښتون خدا زه د چار پوهه وې ذاتی هر تعاون د سره کوي چې کله زه ته می چار پښاوم یو مسره نه مانی خامخا مانی نو په هر شهر شه یو تینکل ماډل سکول ان شاء الله په هر ځون شه بیردار چې ما صبادو یا پښتونخوا د دغه پنځه ځونې څخه تقسیم کړي دي یعنی پښتون 5 ځون اټکل نه نیولا دا خګړه ځون نمبر 3 توان ځون تورا بزوی توان ځون وفا ځون ننګ ځون
دا ټول پښتونخوا تروټ پاکستان کې پنځه ځله دا تقسیم کړه ده. نو هر ځون چې تینکر ماډل کالج وي ان شاء الله تعالی او دا جوړېدای شي. دریمه مرحله په اسلام آباد یا پېښور شوی تینکر ماډل یونیورسيټي وي. دا ظاهر خبره ده یو کل 4 نه دو دوم کل 4 دو درام صدرام پنځام زندگی پر رسم کو دا چالو شي دا نیټورک په چالو وي. ټول پټي نیټورک نه خپل کړي تاسو په تاسو نه خپل کړي. نو دا همیشه ما یې سیټو چې می دا 4 کوي نشي حالانکه دا کېدای شي. ان شاء الله که زندگی ورته سره ویني چې اول ورشه په باندې شي تینکر ماډل سره پڅېږي ان شاء الله. او په ځای چې کسون هغه چاو د نامزد کړي دي ډاکټر صاحب سره خبره وکړو دا د وګیندره مشوره شو کنه یې مالک په بار سره سره دا خبره کوم چې دا سولې ورسوي وایي تاسو کولې نشل دنه علاوه چې کوم یوټیوب چینل لا دې یوټیوب چینل پر ځای یې فند مسله به هم خرسي دنه علاوه مې خپل پیجي په پیج کې ته لګیا انشاء کوم. نو دا څه چې پروفیسورونو په ذریعہ سره مې سټوډنټ ته ځون راځي سټوډنټ په ذریعہ سره مې معاشره ته ځون راځي فدریشن په ذریعہ سره مې پارټي ته ځون راځي. او دا څه چې قیمت دی یعنی دا خالي دا څنګه چې مې دا پښتو ادب سټوډنټ وي یا چې موږ دا خبر اورا چې اردو انګلیش وي نو دا به ټول وي